زمانم شریف دا د پلار نوم غمای د خیر آباد کې هم اوسېدونکی یم، افغان یم او پاکستان او د افغانستان کرکټ په ورځ باندې ما نشه کړې وه. په افغانستان راو شو بیا ما پاکستان پسې بد وویل، په هغو کړو باندې زه ډېر پیمانه یم او ما نه ډېر بد شوي دي، ما نه غل خوړل شوي دي او آینده به ما نه داسې غلطي نه کېږي د پاکستان عوام نه حکومت نه وړو زړو نه له ټولو نه زه معافي غواړم. ما بد کړي دي، په هغو بدو باندې زه پیمانه یم او